ده ورور وی چی ما د یو جنۍ سره واده وکړو د هغې د پلار په رضا باندې، خو د واده نه بعد دا پته ولګېده چې دا سړی د هغې حقیقي پلار نه دی بلکې د هغې د مور خاوند دی. نو دا واده صحیح دی او که نه؟ وي د هغې ورور شتي هغه ورور یې خبرو په هغه ټایم باندې او هغه څه ونه وي، خو دومره دی چې د جنۍ پلار او نیکه څوک نشتي. جواب د دې مسلې هغه دا دی چې د مور خاوند دا د جنۍ دپاره ولي نشي جوړېدی. د مور خاوند دا د جنۍ مشر نه دی. په نکاح کې به تپوس د هغه چا نه کېږي چې هغه د دې زنانه شرعي مشر وي. یو هسې عرف کې خلک وایي دا مشر دی. اوس یو ښځه بل سړي ته واده شوه او د دې ښځې سره لور هم ده، دغه کور کې پاتې کېږي، لازم به وي چې د کور مشر څوک دی؟ ای ښځې را خاوند د کور مشر نه دی، خو دا عرف کې مشر دی. شریعت کې د دې زنانه دپاره په نکاح کې ولي دغه سړی نه دی کوم چې د مور خاوند دی. دغه شان ماما شو یا نور هغه خپلوان شو چې شریعت هغوی ته دا ولایت نه دی ورکړی. د جنۍ ولي څوک دی؟ هغه هغه خپلوان دي چې هغو ته عصبه ویلی کېږي، نږدې بیا په هغه پسې، نږدې بیا په هغه پسې، لکه پلار. ټول اول پلار راځي، پلار بیا نیکه بیا زوی بیا خپل ورور بیا هغه ورور چې کوم د پلار نه دی، او داسې په دې ترتیب سره دا خپلوان روان دي، بیا وروسته تره. خو د مور طرف ته چې کوم خپلوان دي یا سې عام خپلوان چې کوم وي، هغه د دې جنۍ مشران نشي کېدی چې په نکاح کې د هغوی نه تپوس وشي. نو که چېرته یو سړی راولېږي د یو جنۍ سره نکاح وکړي، د داسې چا په رضا باندې چې هغه د دې جنۍ مشر نه دی، نو دا نکاح کېږي او که نه؟ نو دې به دوه حالات. یو دا که چېرته دغه سړی څوک چې اجازت ورکوي دا د دې جنۍ د مشرانو وکیل کړی د خپل طرف نه، نو بیا خو صحیح دی. لکه که چېرته د دې جنۍ ورور شتي، دلته دې ولي څوک دی؟ ورور یې ولي دی، مشر دی. که چېرته دې ورور یې دغه سړي له اجازت ورکړی دا د دې د مور د خاوند چې دی، جنۍ د مور د خاوند، که ده له اجازت ورکړی ته زما له طرف نه وکیل شو، زما له طرف نه کښېنه او زه پرې راضي یم، نو بیا د نکاح صحیح دی که نه؟ صحیح صحیح دی. ښه، او که چېرته دا کار وشي او دې کوم چې اصل ولي دی د دې جنۍ هغه دله وکالت نه وي ورکړی، یعنی دی وکیل کړی نه وي، نو دې ته فقها او علما وایي نکاح الفضولي. دې ته نکاح الفضولي ویل کېږي. په دې کې د علماو اختلاف ته ځاګی له نظم، خو راجح قول هغه دا دی که چېرته دا رور په خبرو چې او د دې جنۍ خبره روانه ده د واده، او دا زمونږ د مور دا کم خاوند چې وي دی به پکې کښېني او دې د هر څه نه خبر دی، نو دې ته تفویض عرفي ویلی کېږي. یعنی عرف مطابق د حالاتو مطابق داسې ښکاري چې دی په دې باندې څه دی، په دې راضي دی. داسې ما خلاصه ذکر کړه اګر که تفصیلي مسله ده، ځکه چې وایي ورور یې خبرو ښه ورور یې واده کې هم نه حاضر شوی دی ولي مې ته، او په دې هر څه کې ورور و، دلیل دی په دې باندې چې دی راضي و. او بیا چې دا سړی د دې مور د خاونې په نکاح کې ناست دی او ورور ته خبر دی، دا هم یو قسم لکه اگر که ده په خوله اجازت نه دی ورکړی او نه یې وکیل کړی، یو قسم تفویض ورله ورکړی ځکه چې دی ته خبر دی. نو انشاءالله دا عقد چې دی او دا نکاح چې دی دا صحیح ده. والله اعلم.